سلام زه بلال ماشل متاز د بازار خبرونه غوري په پیل کې مهم اقتصادي مسائل اسلامي امارت وايي په 402 لمریز کال کې به په 11 هغو بنسټیزو پروژو کار پیل شي چې نیمګړی پاتې سږ کال د افغانستان له ګمرکونو څخه په 11 میاشتو کې اسلامي امارت 100 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړل وسم د هیواد په بازارونو کې د اسارو بای د اسارو بای یو امریکایي ډالر اخیستل په اتاتی افغانۍ او څلور اتیا پول خرڅول په نه اتیا افغانۍ او څلور پول یو پاوند اخیستل په یو سلو څلور افغانۍ او پنځه نوي پول خرڅول په یو سلو پنځه افغانۍ او پنځه اویا پول یو ریال اخیستل په درویش افغانۍ او اوه څلوېښت پول خرڅول په درویش افغانۍ او اوه پنځوس پول یو یورو اخیستل په درې نوي افغانۍ خرڅول په درې نوي افغانۍ او شپېته پول یو درهم اخیستل په څلېرش افغانۍ او شپږ ویشت پوله خرڅول په څلېرش افغانۍ او شپږ دېرش پوله زر پاکستاني کلدار اخیستل په 301 افغانۍ خرڅول په 309 افغانۍ زر هندي کلدار اخیستل په 101 دېرش افغانۍ خرڅول په 101 څلوېښت افغانۍ او زر ایراني تومان اخیستل په 1 افغانۍ او څلوېښت پوله خرڅول په 2 افغانۍ تر څنګ یې د هېواد په بازارونو کې د خوراکي توکو سون توکو او سرو زرو بی د خوراکي توکو بی د 50 کیلوګرام قزاقي اوړو بیا تیر اونۍ 2150 افغانۍ وا او دا اونۍ 2000 افغانۍ ده د 14 لیټر غړیو بیا تیر اونۍ 1300 افغانۍ وا او دا اونۍ هم 1300 افغانۍ ده د 40 نیم کیلوګرام اوریجو بیا تیر اونۍ 3200 افغانۍ وا او دا اونۍ هم 3200 افغانۍ ده د سونتو کوبای د 1 لیټر ډیزل بیا تیر اونۍ 280 افغانۍ وا او دا اونۍ 15 افغانۍ ده یو لیټر پټرول بیا تیر اونۍ 18 افغانۍ وا او دا اونۍ 15 افغانۍ ده د 1 کیلوګرام غازو بیا تیر اونۍ 15 افغانۍ وا او دا اونۍ 15 افغانۍ ده د سرو زرو بیه د 1 ګرام الجزائری طلا بیا تیر اونۍ 5450 افغانۍ وا او دا اونۍ 5300 افغانۍ ده د 1 ګرام کویټي طلا بیا تیر اونۍ 4480 افغانۍ وا او دا اونۍ 4350 افغانۍ ده د 1 ګرام سنگاپوري طلا بیا تیر اونۍ 4450 افغانۍ وا او دا اونۍ 4300 افغانۍ ده اوس هم د اقتصادي مسایلو په تړاو بشپړ جزئیات د افغانستان د مالي وزارت وایي سږ کال د افغانستان له ګمرکونو څخه 100 میلیارد افغانۍ عواید راټول شوی دی له دې وړاندې د ګمرکونو د عوایدو کچه تر 2 میلیارد افغانیو نه وه لوړه شوې مالي وزارت وایي د عوایدو د ډیروالي لامل په ګمرکونو کې د ژمنو او مسلکي ګدرونو ګمارل صفر ته د فساد د کچې راټیټېدل او په کارونو کې روڼتیا بولي د افغانستان د بودیجې اساسي سرچینه د افغانستان ګمرکونه دي سره له دې چې د افغانستان په ګمرکونو کې په ځینو ګمرکي محصولاتو مالیه نشته خو بیا هم سږ کال اسلامي امارت په دې توانېدلی چې د نورو کلونو پرتله ډېر عواید راټول کړي اسلامي امارت وایي سږ کال د هېواد په ګمرکونو کې خدمات تر پخوا ښه او په شفاف ډول وړاندې کیږي د فساد کچه تر پخوا راټیټه کړې او پر ځای او مسلکي خلک یې په ګمرکونو کې ګمارلي چې لامل یې د عوایدو لوړوالی شوی دی د مالی وزارت وایي سره له دې چې په افغانستان باندې بانکي محدودیتونه دي او د افغانستان سرمایه کنګل شوی بیا هم اسلامي امارت توانېدلی دی چې د روان کال په 11 میاشتو کې 120 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي چې یوازې 100 میلیارد یې له ګمرکونو راټول شوي دي سږ کال که موږ د مالی وزارت د عوایدو سطحې ته وګورو نسبت تیرو کلو ته الحمدلله ډېر ښه حالت دی د دې سره سره چې پر بانکي نظام باندې محدودیتونه دي موږ خپله سرمایه کنګل شوې ده چې هغه خپل منفي اثرات لري پر تجارت راکړه ورکړه باندې خو بیا هم عواید په ډېر ښه حالت کې دي د روان مالي کال په لومړیو 11 میاشتو کې یعنې د حمل څخه بیا د دلبې تر پایه پورې مالیه وزارت نږدې 120 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي دي زموږ عوایدو راټولول عموما دوې عمده مرجع دي چې ګمرکات دي او د عوایدو عمومي ریاست دي ټول افغانستان څخه عواید همدوی دوه راټولوي بیا په دې کې ګمرکاتو عواید تر ټولو ښه دي یعنې 11 میاشتو کې موږ 100 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي دي دا که د ګمرکاتو تاریخ ته وګورو افغانستان کې هیڅ وخت په یوه کال کې تر 2 میلیارد افغانۍ اضافه نه دي راټول شوي عموما کلنۍ اوسط که یې راواخو هغه تر دې هم کښته دی خو په 11 میاشتو کې د دې بندیزو سره 100 میلیارد افغانۍ ته دا ارقام رسیدل دا ښیي چې عواید بلکل په شفافه توګه او د مسلکي او کادري کسانو لخوا راټولیږي
تر ټولو اساسي خبره دا ده چې عواید فرار نسته، عواید شخصي جیبو ته نه ځي. یعنی هر افغاني چې موږ د عوایدو یې هغه که ګمرکي محصول یې که مالیاتي عواید یې که غیر مالیاتي عواید یې هغه مستقیم د ملت بیت المال ته راځي یا د مالیه وزارت ته مشترک یو اکاونټ ته راځي. مخکې خو مشکل دا و چې د عواید ډېر زیاته برخه شخصي جیبو ته تله. یو شبکه جوړه وه چې په هغه کې د رئیس جمهور څخه نیولې بیا تر وزیر و والي و قمندان و رئیس و مامور ټوله پکې شریکان وو. اوس هغه نشته او هر افغانی مستقیم بیت المال ته ځي. یوه خبر یادونه ضروري بولم چې خصوصا دې تیرو 15-16 میاشتو کې هیڅ ډول داسې واقعه موږ نه لرو چې یا د دولتي چارواکو او یا د نور زورورو بانفوسو اشخاصو دي حتی کوشش و هڅه کړې تر څو زموږ عواید فرار وکړي یا مستقیم بیت المال ته رانسي. هیڅ داسې واقعه نشته. بالمجموع د ټولو څخه دي، یعنې هم مو د وارداتي توکو څخه ترلاسه کړي هم صادراتي توکو. خو که چیرې د افغانستان بالمجموع د تجارت بیلانس ته وګورو، موږ اوس هم یو وارداتي هیواد یو مصرفي هیواد یو. د وارداتو کچه مو نسبت صادراتو ته په کراتو لوړه ده، که څه هم په دې تېر یوه کال کې صادرات مو الحمدلله نسبت پخوا ته فوق العاده ډېر سوي دي، خو بیا هم واردات ډېر دي. او د بلې خوا صادرات موږ دوه عمده شیان دي چې یو زراعتي محصولات دي او بل معدنیات دي. زراعتي محصولاتو باندې زموږ صادراتي تعرفه صفر ده، د دې لپاره چې دغه زراعت مو ښه ترویج وکړي، هغه ګټه بزګر جیب ته یا زمیندار جیب ته ورسیږي. اما د هغه څخه بیا بغیر معدنیات چې صادروو، پر هغو باندې بیا ښه غوښتنه تعرفه اخلو. نو دا بالمجموع صادرات او واردات د ټولو بالمجموع عواید دي. د مالیې وزارت ویاند احمد ولي حقمل وایي په ګمرکونو کې عواید د صادراتو او وارداتي توکو څخه ترلاسه شوي. حقمل وایي د دې لپاره چې ګټه یوازې بزګر ته ورسیږي، نو په زراعتي توکو یې ګمرکي تعرفه نشته، خو په مقابل کې بیا په معدنیاتو د پام وړ تعرفه وضع کړې ده. د شنونکو په باور د سږ کال عواید څخه دا ښکاري چې په ګمرکونو کې د فساد سره جدي مبارزه روانه ده او لا هم کار ته اړتیا ده او لا باید د فساد سره مبارزه وشي. لال ځاځی وایي د دې شونتیا شته چې له ګمرکونو څخه تر 150 میلیارد افغانیو پورې عواید راټول شي. د افغانستان د بودیجې لپاره د عوایدو اساسي سرچینه یا لومړنۍ سرچینه چې کوم دی هغه د افغانستان ګمرکات دی. د جمهوري په دوران کې د افغانستان تر ټولو لوړ عواید په کلین ډول له ګمرکاتو 2 میلیارد و چې د طالبانو حکومت سږ کال وکولی شول 100 میلیارد عواید راټول کړي. داسې حال کې چې په ځینو ګمرکي محصولاتو باندې مالیه هم کمه شوې ده، چې دا یو ډېره لویه لاسته راوړنه ده او دا د دې ښودنه کوي چې له فساد سره جدي مبارزه روانه ده. په ګمرکاتو کې ژمن اشخاص په دندو ګمارل شوي دي او مهمه ټکی دغه دی چې دغه ظرفیت چې اوسمهال دی دا د صفر کچې یا د صفر فساد ښودنه نه کوي. لا مبارزې ته اړتیا ده، لا هم فساد شته دی. د دې سره مبارزې لپاره جدي ګامونه پکار دي. په الکترونیکي سیسټمونو باندې ډېر قوي مسلکي ټیم ګمارل لا اړین دي او هر ځای کې د سیسټمونو الکترونیکي کیدنه یوه اساسي مسله ده. زموږ ظرفیت په کلنۍ ډول که چیرې اقتصادي چرخ ته وګورو تقریبا 1.5 میلیارد افغانۍ ظرفیت لرو له ګمرکاتو چې اوسمهال 100 میلیارد دی. او داسې اوس یو څه اقتصادي وضعیت خراب شوی دی، هغه دوران د سوداګرۍ یو څه کم شوی دی. نو تقریبا داسې ویلی شو 140 میلیارد افغانۍ عواید هم راټول کیدلی شول، ولې اوسمهال 100 دی چې یعنی د دې ښودنه کې چې د مبارزې مسله ډېره اړینه ده. له ګمرکاتو د عوایدو د لوړوالي لپاره په ګمرکاتو کې د مسلکي ټیم شتون او د ژمنتیا مسله اساسي ټکی ګڼل کېږي. او که چیرې اقتصادي څرخ هم په نورمال ډول وي یا سوداګري زیاته شي، نو د عوایدو کچه لا لوړېږي چې اوسمهال یو څه ستونزو سره لاس او ګرېوان دی. مهمه دا چې له نورو هېوادونو سره چې کله افغانستان اقتصادي وصل سره نښلېږي، نو دا په عوایدو باندې بیا ډېر مثبت اغېز غورځوي، ځکه چې کله چې افغانستان منځنۍ آسیا جنوبي آسیا سره وصل کړل یا نور هېوادونه سره وصل کړل، یعنې په اقتصادي دهلیزونو او په سیمه ییزو پروژو باندې کار وشو، نو زموږ د ګمرکاتو برخې یا د ترانزیټ عواید هم ډېر لوړېږي. نو د ګمرکاتو اساسي عمده هغه عوامل چې کوم دي، د ژمن ټیم شتون، مسلکي توب او د الکترونیکی وسایلو یا د الکترونیکی سیستمونو نسبیدل او په سمه توګه ورځنی ګټه اخیستل دي. دا چې افغانستان یو صادراتي هیواد نه دی او تر ډېره بریده واردات له نورو هیوادونو ترسره کوي، نو مالیه اکثره له وارداتو راټولیږي.
هو صادرات باندې معمولا به هیوادونه ځکه مالیه دومره لوړه نه وځه کې چې په بهرنیو مارکیټونو کې د رقابت له وجې ناکام نشي. دولتونو ته پکار ده چې په ډېر دقیق ډول مالیه وضع شي، تر ډېره بریده داسې وشي چې ډېره کمه یي او په وارداتي برخه کې بیا په خام توکو مالیه بیخي صفر ته راښکته کړي. دغه اقدامات کولی شي زموږ د صنعت سکتور، تولیدي سکتور حمایه کړي او له طریقې کولی شو د اثارو د خروج پر ځای د دخول ته لاره هواره کړو. د سکل د عوایدو په هکله اقتصادي شنونکی ضیا ضیا وایي دا ډېره ښه ده چې سکل د ملي عوایدو کچه تر دې حده لوړه شوې ده، خو پخوا هم موږ له ګمرکونو څخه د پام وړ عواید درلودل. دا ډېر د خوښۍ خبر ده چې په کور دننه د ملي عوایدو کچه تر دغه حده لوړه شوې ده، ولې زه هېڅکله له دې سره موافق نه یم. سګویا دغه رقم نسبت له تیر نه حتی زیات ده، دا ځکه چې په تیر کې د موږ د کورنیو ملي عوایدو کچه تقریبا 200 میلیارد افغانۍ ته رسېده، چې په دې کې غوښنه برخه د ګمرکاتو محصول و. ولې هغه څه چې د پام وړ دي هغه دا ده چې اوسنۍ سوداګریزې راکړې ورکړې ته په کتو سره او د اقتصادي وضعیت خرابېدو سره بیا هم په دغه اندازه باندې عواید په رښتیا هم څه ډېر دي. او لامل یې فکر کوم یوازې او یوازې د فساد راټیټوالی ده او د تیر په شان د زورواکو نه مداخله ده په ګمرکي چارو کې، مګر سیستمونو کې کوم خاص بدلون نه ده راغلی. اسیکوډا هماغه اسیکوډا ده او حتی کاري ظرفیتونه کېدای شي یو څه زیانمن شوي، ځکه چې هغه متخصص کدرونه چې په تیر کې په چارو ګمارل شوي وو یا کېدای شي هغو دندې پریښي وي یا په یو ډول له دندو ګوښه شوي او په یوازې داسې کسان راغلي چې هغه له چارو سره ډېر بلد نه دي او یعنی په کافي اندازه باندې مسلکي تخصص نه لري. فقط یوازنی لامل یې د ما په آن باندې د فساد راټیټوالی ده او بس. د دې لپاره چې په نړیوالو بازارونو کې د یوه هیواد تولیدات ښه بازار ولري، نو اړینه ده چې د صادراتي توکو په مالیاتو کې حکومتونه دقیق واوسي. لال زازای وایي کله ناکله چې د یوه هیواد بندرونه او ګمرکونه د یو لړسون سره مخامخ کیږي او بندیږي، په عوایدو اغیز کوي او هڅه باید وشي چې د بندرونو دواړو لورو خواو سره ستونزې ژر حل شي او سوداګرۍ ته لاره پرانیستل شي. د ګمرکونو یا بندرو بعضی وخت بندواله واقعا هم عوایدو باندې منفي اغېزه غورځوي، لکه د ډبرو سکرو مثال درکولی شم چې یو وخت پاکستان هېواد ته په ښه پیمانه د ډبرو سکرو صادرات ترسره کېدل، وروسته چې ټاکس لوړ شو د پاکستاني ارزښت کلدار یو څه ستونزو سره لاسته ګریوان شو، نو د ډبرو سکرو کومه وایي چې حکومت لاسته راوړل هغه کم شول. نو د بنادرو بندښت هم عینن اغېز لري چې بندېږي نو هغه راکړې ورکړې د هغه بندر نه کمیږي، نو وایي چې له هغه بندر نه د افغانستان ملي بودیجې ته ټولېږي کمیږي. د بنادرو بندښت په هېڅکله صورت ونه نیسي او هڅه دې وشي تر څو 24 ساعته حتی فعالیت وکړي، ښه سیسټمونه فعالیت وکړي، په کم وخت کې پروسه تای شي او له دواړو لورو هېڅ ډول مشکلات رامنځته نه شي. د جمهوریت دوران ته هم که چیرې کتنه وکړو، د عوایدو د کموالي لوی لامل د فساد شتون و. ډاکټر صاحب غني خپله اشاره وکړله چې که چیرې په ګمرکونو کې فساد نه وای زموږ عواید به دوه چنده وو. یعنې دا د دې ښودنه کوي چې فساد ډېر مهم رول لوبولی دی د عوایدو په کموالي کې. د فساد سره چټکه مبارزه کولی شي د افغانستان په عوایدو باندې ډېره مثبته اغېزه وغورځوي او له طریقې په عادي او انکشافي بودیجې کې زیاتوالی راوړل شي او بالاخره اقتصادي ستونزې لکه بیکاري، فقر، غربت چې کوم دی د پروژو په پلي کېدو سره په کچه کې کموالی راځي. اسلامي امارت وایي دوی هڅه کوي تر څو ګمرکونه په عصري امکاناتو برابر کړي او په ګمرکونو کې د سوداګرو لپاره لازمي اسانتیاوې برابرې کړي تر څو د سوداګرۍ په برخه کې د ستونزو سره مخامخ نشي. اوس هم لنډه دمه لرو. بیا هم ښه راغلاست. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په یو خبر پاڼه کې د هغو 11 پروژو په هکله خبر ورکړی چې نیمګړې پاتې دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې د اقتصادي کمیسیون د پریکړې پر اساس د 1402 لمریز کال په بودیجه کې 11 هغو بنسټیزو پروژو ته ځای ورکړل شوی چې کارونه یې نیمګړې پاتې دي. د اقتصادي شنونکو په باور لوی اقتصادي پروژې کولی شي د افغانستان د اقتصادي وضعیت په بدلون کې اغیزمنې واقع شي. همدا تیرونی د اسلامي امارت اقتصادي معاونیت یو خبر پاڼه خبره کړې چې پکې مالی وزارت ته دنده سپارل شوې چې 11 هغه پروژې چې کارونه یې بشپړېدو ته نږدې دي تشخیص کړي تر څو د 1402 هجري شمسي کال په بودیجه کې ځای ورکړي او کارونه یې بشپړ شي.
د اقتصادي معاملات له پریکړې سره سم مالی وزارت هغه پروژې چې کارونه یې نیمګړی پاتې او په 1402 کال کې به په بودیجه کې ورته ځای ورکړل شي تشخیص شوی دی. د لویو بنسټیزو پروژو د پیلېدو په هکله د افغانستان اقتصاد وزارت وایي دوی پلان کې لري چې په راتلونکي کال کې په دې پروژو کار پیل شي. د یاد وزارت ویان عبدالرحمن حبیب وایي د دې پروژو په بیرته پیلېدو به په هیواد کې خلکو لپاره د کار زمینه هم برابره شي. په پام کې د یولس هغه سترې زیربنایي پروژې چې د کارونو ډیری برخه یې ترسره شوې او د بشپړېدو لپاره کمې بودیجې ته اړتیا لري، د اقتصادي کمیسیون له پریکړې سره سم د راتلونکي 1402 لمریز کال په پراختیایي بودیجه کې شامل شي. د دغو پروژو د چارو د پیلېدو له امله به ګڼ شمېر وګړو ته د اشتغال او کار زمینه برابره او د اقتصادي باثباته ودې تر څنګ به په مختلفو برخو کې د خدماتو کچه هم لوړه شي. د اقتصادي چارو شنونکی نورالله عزیز وایي په افغانستان کې داسې ډېرې لویې پروژې شته چې که پرې کار پیل شي نو د افغانستان په اقتصادي وضعیت کې به بدلون راشي. عزیز وایي د لویو پروژو د بیا پیلېدو لپاره ځینې شرایط شته چې باید په پام کې ونیول شي. په دې کې شک نشته، لویې پروژې د افغانستان د اقتصادي وضعیت لپاره ډېرې مهمې دي او په هر مهال او هر وخت کې کولی شي د افغانستان د اقتصادي وضعیت په بدلون کې، خصوصا د بهرنۍ پانګونې لپاره، د داخلي پانګونې په برخه کې او یا هم د خلکو ته د کار د رامنځته کولو په برخه کې مثمرې او مؤثرې واقع شي. دغه پروژې د افغانستان د اقتصادي پرمختګ لپاره ډېرې اړینې دي او هغه پروژې چې په دغه برخه کې نیمګړې پاتې دي په هغوی باندې پانګونه کولی شي، نه یوازې دا چې ډېرو خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي، بلکې تر څنګ یې کولی شي نوره پانګه هم په دغه برخه کې جذب. په افغانستان کې اوس مهال په مختلفو برخو کې لویې پروژې موجودې دي چې د هغوی په شروع کېدو سره کولی شي اقتصادي وضعیت بدلون ومومي، که هغه د انرژي په برخه کې دي، که هغه د کرنې او اوبو لګولو په برخه کې، که د روغتیایي خدماتو په برخه کې دي او یا هم د اتصال او وصل په برخه کې. دا ټولې هغه برخې دي چې لویې پروژې پکې یا نیمګړې پاتې دي او یا هم د ابتدایي برخه کې دي. نو که په دغه برخو کې د لویو پروژو کار شروع شي، دا به د افغانستان په اقتصادي وضعیت کې د بدلون لپاره یوه ښه پیلامه وي. کله چې موږ د لویو پروژو په برخه کې بحث کوو، نو د هغوی لپاره مهمه دا ده چې د دوی لپاره باید څه ډول پانګونه وشي. آیا هغه قرارداد چې پخوا شوی دی په هماغه شرایطو باندې دغه پروژې تطبیق شي او یا هم په قرارداد کې تخنیکي او مالي ارزونه وشي؟ دا ډیره مهمه ده، ځکه هغه پروژې چې پخوا په قرارداد ورکول شوی دي، آیا د قرارداد هغه چارې مهمې دي چې په هماغه چارو باندې ترسره شي او یا هم ځینې تغییرات پکې راوستل شي؟ څنګه دغه پروژې تطبیق شي؟ د چا لخوا باید تطبیق شي؟ په کومو شرایطو باندې تطبیق شي؟ آیا د روان کال په بودیجه کې داخلي شي او یا هم ځینې پروژې د نورو کلونو بودیجو ته په نظر کې ونیول شي؟ دا ټولې هغه موضوعګانې دي چې باید د هغه پروژو په تخنیکي ارزونه کې، د قراردادونو په مالي ارزونه کې او تر څنګ د تطبیق په پلانونو کې باید ځای پر ځای شي، تر څو وکولی شي د غنیمګړې پروژې د افغانستان د اقتصادي وضعیت په بدلون کې مثبت رول ولوبوي. د اقتصادي شنونکو په باور د لویو پروژو د تطبیق لپاره باید د یو پروژې ټول معیارونه په پام کې ونیول شي. نورالله عزیز وایي د لویو پروژو په عملي کولو به نه یوازې د افغانستان د اقتصاد په مجموعي وضعیت کې مثبت بدلون راشي، بلکې لویې پروژې کولی شي چې بهرنۍ پانګه او انساني قوه راجلب کړي. کله چې موږ د پروژو د تطبیق په برخه کې خبرې کوو، د تطبیق په برخه کې ځینې معیارونه دي چې هغه باید په نظر کې ونیول شي. په پخوا وختونو کې موږ د پروژو په تطبیق کې خصوصا د معیارونو د ارزونې په برخه کې نیمګړتیاوې لرلې چې هغه به تر ډېره بریده د پروژو په کیفیت او د هغوی په د تطبیق په برخه کې له ډېرو ستونزو سره مخامخ کېدلې. چې وروسته د تطبیق او یا د پروژې د بشپړې کېدو څخه به بیا ځینې نیمګړتیاوې رامنځته کړلې چې هغه نیمګړتیاوې به بیا د پروژې د تولید په برخه، د پروژو د اوږدمهاله ژوند په برخه کې او یا هم د پروژو په تولیداتو کې خپل تاثیرات لرل، چې دا په اقتصادي لحاظ باندې د پانګونې هغه مجموعي تاثیرات تر خپل متاثره کول او په منفي شکل باندې
دغه پروژې تر ډیره بده متاثر کولې. کله چې موږ د لویو پروژو د اقتصادي ارزښت پر اړه باندې په تحلیلي شکل باندې بحثونه کوو، دا مهمه ده چې باید د دغه پروژو بهرني اقتصادي ارزښت هم په نظر کې ونیول شي، چې نه یوازې دا چې د دغه پروژو په تطبیق کې بهرني پانګه راځي، بلکې تر څنګ کولای شي د ډیرو هیوادونو سره د اتصال لپاره او یا هم د هغوی سره د اړیکو د پرمختګ لپاره زمینه مساعده کړي. د همدې سره کله چې یوه ستراتیژیکه یا لویه پروژه په افغانستان کې تطبیقیږي، د هغوی سره فرعي نورې کوچنۍ پروژې هم تطبیقیږي او د هغوی د تطبیق لپاره زمینه مساعده دي، چې تر څنګ یې فرعي قراردادونه او یا هم کوچنۍ پروژې چې هغه په مجموع کې د افغانستان د داخلي کارګرانو لپاره د کار زمینه مساعده او یا هم د کوچنیو پانګوال لپاره د پانګونې زمینه مساعده، د دوی ټولو لپاره یو ښه فرصت دی او دا د افغانستان د اقتصادي وضعیت په بدلون کې مهم او اساسي ارزښت لري. په افغانستان کې یوازې همدا پروژې نه دي چې کارونه یې نیمګړي پاتې، تر څنګ یې په هیواد کې داسې پروژې هم شته چې بودیجه یې نړیوال بانک ورکوي، خو د اسلامي امارت په راتګ یې کارونه په ټپه ولاړ دي. دا و زمونږ د نن ورځې خبرونه، تر بیا مو الله مل خیچاري لیدلو مو مننه.